شک او ګمان دې وکړه تېر وتلې، ظلم په ځان دې وکړه تېر وتلې، لارې دې بېلې کړلې ښه دې وکړه، خو خپل تاوان دې وکړه تېر وتلې. بې خوده کېږم اوس کوم مقام ته وجاړم، زه تا ته وجاړم که خپل انجام ته وجاړم. خلک روان یو زه ناست یم ستا لارې څارم، د انتظار د خجر تور ماښام ته وجاړم. زړه نه مجبوره یم ماښام چې له روزګاره راځم، په لار کې ودرېږم ستاسو بام ته وجاړم. په هر څه پوه دي خو بیا هم څوک تپوس نه کوي، نه راویښېږي که بدبخته کام ته وجاړم. دروغ نه دي یاره دا دغسې ده نو، ستا د عشق کیسه رښتیا دغسې ده نو. چې څوک وخاندي زه پټ په زړه کې خاندم، زما بخت کې دا تا دغسې ده نو. زلزله کې چې پکې څنګه خوځېږي، بس زما د زړه درزا دغسې ده نو. چې لږ ښه وي خپل خپلوان د سړي ډېر وي، خفه نه شي خو دنیا دغسې ده نو. باچا خان بابا چې مني بیا یې منم، نظریه خیاله زما دغسې ده نو. ما ته دې وګوري او بیا دې لږه ساه واخلي، حالات به ټیک شي خو اشنا دې لږه ساه واخلي. څوک را روان دی که باران شي نو بیا نه رارسي، طوفان دې نه راځي هوا دې لږه ساه واخلي. ورته اظهار کوم یو موقع ترې بله غواړم، خو بس زما د زړه درزا دې لږه ساه واخلي. په موده پس راغلی زړه مې ترېنه هم نه کېږي، اذان دې وشي خو رڼا دې لږه ساه واخلي. او خیال خو لګیا دی مزدوري کوي چې پور ختم شي، بیبي ته ووایه بابا دې لږه ساه واخلي. له وجود مې ساه وځي را سره جاړي، مطلب خپله زندګي را سره جاړي. تنها شوی یم هېڅ را سره نشته، ستا یادونه لیوني را سره جاړي. بلا خلکو زه په نیمه لار کې پرېښوم، بس په شمار یو څو سړي را سره جاړي. ارمانونه ټول په یو بل پسې مړه شو، بېوسي او غریبي را سره جاړي. او چې په قدر زما نه پوهېده خیاله، نن کوڅې له ځي راځي را سره جاړي. او داسې ځمه لکه سپي را پسې شوي، ارمانونه لیوني را پسې شوي. او څومره زر مې سر د لاندې را ګذار کړي، دا مې خپل دي که پردي را پسې شوي. چې بوډا شومه له کوره مې وباسې لنډه دا چې خپل بچي را پسې شوي. او ما د امن نوم په جار باندې اغستی، ما به وژني څو سړي را پسې شوي. او کوهکاب ته خوب کې تللی ومه خیاله، اوس په ویښه ښاپېري را پسې شوي. او اخري غزل دی صاحبه، زه هر ورځ د المیې مخې ته ودرېږم، چې چېرته ځم د جنازې مخې ته ودرېږم. چې یار به راشي وږې سترګې به مې بیا مړې شي، او په دغه خیال د دروازې مخې ته ودرېږم. او نه داسې نه ده چې د ځان سره مې مینه نشته، اتفاقاً د حادثې مخې ته ودرېږم. او په زړه کې وایم که په ما باندې زړه خفه شي، ګریوان شتېدلی د هغې مخې ته ودرېږم. او خیاله د خپل عدد مې خوښ دی تر قیامته دې وي، چې سحر پاڅم د کعبې مخې ته ودرېږم.